سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست زما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د جاوا سکرپټ 20 درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په جاوا سکرپټ کې دننه په ارې موضوعاتو کې دننه په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو نو په دې درس کې به موږ او تاسو په ارې لینث باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د یو ارې لینث معلوم کړو چې یار په دغه ارې کې ټوټل څو آیټمز پروت دي یعنی په دې ځان پوهول غواړو نو د دې کار لپاره length tells you how many elements are inside length تا ته دا وایي چې څومره یا څو دانې elements ستا په دغه ارې کې دننه څه دي موجود دي راځو ګورئ فرض کې ما سره یو variable دی او په دې کې ما یو ارې جوړ کړی دی د colors په نوم ما سره یو ارې دی او په دې کې دننه ما سره رنګونه دي red green blue yellow ټوټل موږ سره څو دانې شو یو دوه درې څلور اوس فرض کوئ ما سره values یا items چې دي ډېر زیات دي او زه غواړم په دې ځان پوه کړم چې د دغه values څو دانې دي ما سره ټوټل length د دوی څو دی نو دې مقصد لپاره تاسو کولی شئ چې د length method نه یا د length نه څه وکئ استفاده وکئ ګورئ important rule مهمه رول دا دی موږ تاسو سره په دې کې The length is a count. Length چې دی خپله یو count دی. The last index is length minus 1. او زموږ او ستاسو آخرنی index چې دی length minus 1 دی. صحیح ده؟ 4 elements indexes 0, 1, 2, 3. ګورئ راځئ په عملي ډول پرې کار کوو. صحیح ده؟ فرض که ما سره یو array دی د colors په نوم او په دې کې ما سره رنګونه موجود دي. زه راځم دلته لیکم red همداسې زه دلته لیکمه blue همداسې زه دلته لیکمه blue دې نه وروسته زه لیکمه دلته لیکمه black دې نه وروسته زه راځم دلته لیکمه white او په end کې زه دلته لیکمه purple دغه colors ما ټول ولیکل دلته زه غواړم چې په دې ځان پوه کړم چې دغه ارې چې کوم دی د دې length ټوټل څومره دی یعنې په دې کې ټوټل څومره values دي نو دې لپاره څه کولی شم دغلته راشم console.log او زه ورته وایم چې colors په نوم چې کوم ارې دی dot length د دې length ماته څه که په console کې print که اوس چې کله زه راځم او دلته په ویب براوزر کې خپل کنسول خلاصوم نو تاسو کتلی شئ دلته 15 لیکل شوی ولې 15 لیکل شوی چې ځکه چې دې ارې لینث په ګوتا سره 5 دی 15 دی دی په ګوتا سره یو دوه درې څلور and this is 5 15 آیټمز ټوټل په دې کې موجود دي نو دې لینث هم 5 دی نو لینث په ګوتا سره څه شو دلته پرنټ شو دا خو شوه موږ او تاسو سره د length موضوع چې څنګه موږ او تاسو کولی شو چې length څه شی کو پرنټ کو بل خبره د انډکس ما تاسو ته مخکې هم کړې ده چې انډکسز چې دي د دې د صفر څخه شروع کېږي خو length جدا څیز دی صحیح ده انډکس چې دی په هغه ویلیو دی یا هغه نمبر دی په کوم باندې چې ته کولی شي د ارې یو آیټم اکسس کړي مګر د دې length د دې اندازه ښایي موږ او تاسو صحیح ده او length چې دی د یو څخه شروع کېږي بله مهمه موضوع موږ او تاسو سره changing array elements د array د elements چینجول موږ او تاسو په string کې هم یو موضوع ویلی و چې strings موږ او تاسو سره mutable نه دي صحیح ده strings immutable و یعنی موږ او تاسو نشو کولی چې strings چې کوم values دي یعنی هر value هر حرف څخه یې صحیح ده چې هغه څه کو چینج کو مګر arrays are mutable arrays څه شی دي موږ او تاسو سره mutable دي مطلب دا دی individual elements can be changed د دې مطلب دا چې هر individual item ته کولی شي چې په دې کې څه کې change کړي یا هر individual element په دې کې ته change کړي هماغه پخوانی example دی ګورئ بله موضوع دا دی assign a new value to an existing index ته کولی شي یو existing چې کوم index دی دې ته یو بل نوی value څه کې پاس کړي او the original array is updated په دې کې څه شی کېږي زموږ original چې کوم array دی هماغه پکې update کېږي راځئ زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې څنګه دا کار موږ تاسو کولی شو زه دلته colors print کوم صحیح ده او red blue black white purple
زه داسې کول غواړم دغه 2 کې چې کوم موږ او تاسو سره دغه بلیک لیکل شوی د دې په ځای زه یو بل کلر لیکل غواړم دلته نو د دې لپاره ته کولی شې چې د څه شي څخه استفاده وکړې ته به لومړی راسې کلرز انډیکس به ورته مشخصه کړې انډیکس څوم دی دویم انډیکس دی د دې ویلیو باید څه شي مساوي شي له اکوا کلر څخه اکوا کلر اوس چې کله زه دی سیف کړم نو تاسو کتلی شئ په دویم انډیکس باندې موږ او تاسو سره دلته د بلیک په ځای اکوا ولیکل شو نو په دغسې طریقې تاسو کولی شئ چې یو انډیکس چې کوم ویلیو دی دا بیرته څه کوي چینج کوي همداسې تاسو کولی شئ فرض کړئ په زه غواړم په دی موږ او تاسو سره په څلورم انډیکس باندې دی صحیح ده زه غواړم په څلورم انډیکس باندې چې کوم پرپل لیکل شوی دی د دې په ځای زه فرض کړئ زه ورته وایم چې باید ولیکل شي پینک او زه دی سیف کوم نو تاسو اوس کتلی شئ په 4th نمبر انډیکس کې موږ او تاسو سره پینک ولیکل شو حاله چې دلته موږ او تاسو پرپل لیکلی و او اوریجنل زموږ او ستاسو چې کوم ارې دی همدغه اپډیټ کېږي ګوره صحیح ده دغه زموږ او ستاسو ارې دی کله چې دا ویلیو ورته لیکو نو دی ډایرکټ اپډیټ کېږي نو له دې معلومیږي چې ارې موږ او تاسو سره میوټیبل دی یعنې موږ کولی شو د هر ویلیو جدا جدا چینج کړو نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي دې نه وروسته بله موضوع موږ او تاسو سره د لوپینګ تھرو اریز دی ګورئ ډېری وخت موږ سره په پروګرامینګ کې د دې ضرورت هم رامنځته کېږي چې موږ د اریز کې دننه څه وکړو لوپینګ ترسره کړو صحیح ده ما سره یو ارې دی زه غواړم دی د یو لوپ په استعمال سره رن کړم ډایرکټلی یعنې ټول ویلیوز په یو ځای پرنټ کړم نو فار لوپ and far off are two essential choices نو far off او far loop چې کوم دی دا تر ټولو مهمه choices دي چې موږ او تاسو کولی شو ترې نه استفاده وکړو لومړی راځو په دې کار کوو چې څنګه کولی شو د far loop په استعمال سره دا کار ترسره کړو نو لومړی خو موږ او تاسو سره یو ارې موجود اوسي صحیح ده چې هغه ارې کې ته کولی شو فار لوپ فرض کړئ زه ورته یم let I is equal to 0 یو ویریبل جوړوم د I په نوم 0 پکې سټور کوم ولې 0 سټور کوو ځکه زموږ او ستاسو چې کوم ارې دی انډیکسینګ د 0 څخه شروع کوي همداسې یو بیا دوه همداسې مخې ته ځي که نه نو انډیکسینګ چې د 0 څخه شروع کوي دا هم باید موږ او تاسو 0 واخلو هغې نه وروسته ورته وایي I less than fruits dot length تر څو چې I کم و د fruits length څخه fruit length موږ او تاسو سره اوس څو دی یو دوه درې تر څو چې دا د دریو څخه کم دی نو ته I پلس پلس له I سره یو اډ کوه لومړی ځل خو دا 0 دی نو کنډیشن زموږ او ستاسو صحیح دی که نه لینت ته کم دی نو کنسول ډاټ لاګ کې موږ او تاسو سره د I ویلیو چې کوم دی پرنټ کېږي دا ځل I ته کوم ویلیو راغلی اپل راغلی یعنې په 0 انډیکس باندې اوس کومه ویلیو دی اپل دی دې نه وروسته چې I پلس پلس شو یعنې د I ویلیو موږ او تاسو سره دې ځلې یو شوی دی نو په اول انډیکس باندې چې کوم هغه دی هغه به I نه پرنټ کېږي دې نه وروسته بیا I پلس پلس بیا به موږ او تاسو سره په دویم انډیکس باندې چې کوم پروت دی هغه به پرنټ کېږي راځو په عملي ډول یې ګورو چې څنګه موږ او تاسو سره دی کار کوي نو زه راځم فار لوپ اخلم لومړی دلته یو ویریبل جوړوم د I په نوم او په دې کې څه سټور کوم 0 له دې نه وروسته زه ورته یم چې کلرز تر څو چې دغه کلرز په نوم ویریبل دی دا لیس دین سوري I په نوم چې کوم ویریبل دی دا کم دی د څه څخه د colors dot length څخه د colors variable یا د colors array د length څخه نو ته په هغه حالت کې څه کوه I پلس پلس له I سره یو اډ کوه او دلته زه راځم ورته یم چې ته موږ سره console dot log او څه شی موږ سره پرنټ کوه colors او colors کې هم موږ او تاسو سره I نو تاسو اوس کتلی شئ موږ او تاسو سره دلته red یعنی ټوله ارې موږ او تاسو سره پرنټ شوی red blue black white purple ټوله ارې موږ او تاسو سره څه شو دلته پرنټ شو نو په دغه طریقې موږ او تاسو کولی شو خپله ارې د یو لوپ په استعمال سره څه کړو رن کړو دا خو لومړی شوه چې د فار لوپ which should I use کوم یو باید موږ او تاسو استعمال کړو فار لوپ کا فار آف ګورئ فار لوپ موږ او تاسو need د انډیکس فار لوپ کې کله چې موږ او تاسو انډیکس ته هم ضرورت لرو نو په هغه حالت کې موږ او تاسو فار لوپ نه استفاده کوو فرض که زه غواړم یوازې زه راځم کنسول یا همدلته په لومړني کنسول کې زه د کلرز نه مخکې یو کاما اچوم یا کاما اچولو نه مخکې I زه ورته یم ماته پرنټ کړه نو ګورئ د انډیکس هم زه کولی شم چې پرنټ کړم 0 1 2 3 4 انډیکس هم ما سره پرنټ شو
خو که چیرې زه غواړم چې بغیر د انډکسونو یې پرنټ کړم نو بیا کولی شي need only the values نو ته کولی شي د far off نه استفاده وکړې یوازې زه valueګانو ته ضرورت لرم د یو array نو ته بیا کولی شي د far off نه څه وکړې استفاده وکړې نو که چیرې ته غواړې د far off نه استفاده وکړې نو دلته راشه far دلته ورته ووایه چې color په نوم یو نوی variable of colors صحیح شو ځکه موږ تاسو خو دلته یو نوی variable د color په نوم جوړو صحیح ده خو مقصد بله دا دی چې تاسو باید دلته دا یو variable کې واچوئ صحیح ده او له دې نه وروسته اوس دلته ورته خپل هماغه value چې کوم دی دا یې ورته څه کوي print کوي نو زه راځم په console.log او دلته ورته وایم چې ته ما سره د color په نوم چې کوم variable دی دا print کړه ګورئ نو اوس څه شی کوي ګورئ زه تاسو ته دا تشریح کړم color په نوم موږ تاسو یو بل variable جوړ کړه که نه د دې colors کې چې څومره values دي دا راځي د color variable ته او که چیرې موږ تاسو دی بیا print کړو نو دا لوپ کې رن کېږي red blue black white purple ټول موږ تاسو سره څه شو رن شول نو دا زموږ او ستاسو د JavaScript د نن ورځې کلاس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي له تاسو څخه مې یو وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ تر څو هره نوې ویډیو تاسو ته د هرې نوې ویډیو تاسو ته یو نوټیفیکیشن یا یو میسج درشي نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت